مور نن می سوداګانی کور تراوړی استاد مخ می رناګانی کور تراوړی او روختون ته می اهونه د مور یوړل خو واپس می دواګانی کور تراوړی واه قیمتونه د معیار په مطابق خو ما ګرانو کې ارزانی کور تراوړی ډیر زبردست من وجود خو بلاد نو چې چا یوړم خو سپلای می کور ودانې کور تراوړی ډیر زبردست زه پلټون دې مینه هر یو لور ته درېدم خو کور تراغلم واپس می مور ته درېدم واه زه د بادار در رڼاګانو پورې نه ودرېدم خو د غریب به سوځېدلي کور ته ودرېدم درمانه کور کې مې دیوال خبرې نه کولې لاړم بهر د ماشومانو شور ته ودرېدم هېرېدمه د تاوان نه په بازار کې زه پټ شوی وم له ځان نه په بازار کې څه پیسې په ما اوس هم وي راپورې غله تېر شوم یو دوکان نه په بازار کې په خالي جیب مې بوتله اوچه کړله بیا زه پټ شوم د درمان نه په بازار کې سحرا تلاړم که غر تلاړم اوس دا دې دلته وم چې چرته لاړم چاره لران کړې د زهرو ګولۍ اخر مجبور شوم سمندر تلاړم دا ستا زړلو پټنې وینه شوه ځکه د بلې دنیا سر تلاړم ما به په دې حال کې ونه پېژنې ځکه د خپلې کوڅې ورته لاړم درمانه کله چې د بل شو هغه کلي ته لاړم بیا ګودر ته لاړم او بدل د هر چا د جوسي رنګ دی او زما د رنګ په شان د شپې رنګ دی زما دې تور رنگ پسې ولې خان دی ظالمه تور خو د کعبې رنگ دی هره ګړۍ د خپلې ژبې اوړم په ما ختلې د هغې رنگ دی بې حرمتي دې د انسان کړې ده په وینو سور دې د نیزې رنگ دی درمانه دای د غربت نښه ده چې پیکه د لوپټې رنگ دی او په مسلسل جنازو ویریږم حسینه کور مې ادیره کې راشي یاران مې ماته مخامخ ودرېږي منافقین چې سپاره کې راشي د جدایۍ په ازیت خبرې لکه چې ګوتې دروازه کوي او د دې جنگونو نه د تیر عمر حساب اخلم ما سره کور کې یو ټوپک ته په رباب اخلم د پرمختګ لاره لازم ده چې محدود وي زما زه سبلا سوچ نه وکړم چې کتاب اخلم مور ته ولاړ یم د مینې اندازې اخلم لیونۍ شوی یم ناپونه د دریاب اخلم درمان هغه یو تصویر ته مې نن ډېر وژړل هغه ولاړ چې یو او زه ستانه ګلاب اخلم چې درنه وغواړم زړه مثال خبره کوم د عمل و دي وسه مثال خبره کوم زما په نوم باندې منکره شخصه به کوي خرابېږي دی رانجو مثال خبره کوم زما په نوم باندې منکره شخصه به کوي خرابېږي دی رانجو مثال خبره کوم او په موده پس راغلی پسترګو کې د سره وړي مطلب شراب مطلب وبو مثال خبره کوم د لاس په نخو به مې اور پورې کوي او کنه ستا چې بل سره واده مثال خبره کوم او زما د درد به د توشي اندازه درمانه چې زه شم ته او ته شې زه مثال خبره کوم او تمام شپه په کې ماتم شوی دی زما د زړه په کور کې غم شوی دی غنم رنګه باندې لرې ګرځه دا ټول فساد خو په غنم شوی دی او ناراضي چل د زړه کم بخت خراب یم مطلب مې دا دی راشه سخت خراب یم او را سره مچېړه خفه به دې کړم په ماښامي کې زار وخت خراب یم